اجرایی سوای ولس مشر تروس ایواز دو وزارتونو تا کاندید وزیران غوره کړی دي. اعضای محترمی که از طرف رئیس جمهور معرفی شده بودن در مورد سایر شخصیت ها نظرشون نهایی نبود. دولیسی جرگی غریوی پا افغانستان که دناتو دیار لسکرن پوزی ماموریت ناکامو بطای ناتو نتانستن که افغانستان امن بکنن. هنوز هم تروریسم بانوان یک موزلی بین المللی پا بر جا باقی. او د ماليزي شرکت د لادرکشي مسافرولون کې البته کې د مندنې هڅې لا هم روانې. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو، په دې هیله چې ښه ورځ مو پیل کړې وي، زه زمریالی عباسین یم. سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. نن دوشنبه د غبرګولې اتمه او د ډسمبر 9 نیټه ده. د خبرونو تفصیل د ملي والی حکومت اجرایی رئیس وایي چې ولسمشر اشرف غنی تر اوسه یوازې د دوه وزارتونو لپاره کسان غوره کړي او د نورو وزارتونو برخلیک لا نه دی څرګند. دی وایي ټاکل شوی وه چې د کابینې نیم کاندید وزیران په تېره اونۍ کې ولسي جرګې ته معرفي شي، خو د کاندید وزیرانو په هکله زیات غور او فکر کولو د دغه کار مخه ونیوله. اجرایی رئیس د ډاکټر عبدالله عبدالله د سرپرستانو لخوا د دولتي پوسټونو په اداره کولو هم اندېښنه وښوده او زیاته کړه چې دغه حالت باید نور پای ته ورسیږي. له ولسمشر او اجرایه رئیس سره د کابینې د ځنډ له کبله د ولسي جرګې د کمیسیونونو د رئیسانو د کتنې د پریکړې په ترڅ کې اجرایه رئیس له دغو کسانو سره وکتل. اجرایه رئیس له دغو کسانو سره د خبرو په ترڅ کې ویل چې په پام کې وه د نیمې کابینې کاندید وزیران په تېره اونۍ کې ولسي جرګې ته معرفي شي، خو د دوشنبې په شپه معلومه شوه چې ولسمشر تر اوسه یوازې د دوو کسانو په هکله وروستۍ پریکړه کړې ده. هفته گذشته یکشنبه قبل دیروز نه یک هفته قبل فیصلی ما با رئیس جمهور امی بود که تا پنجشنبه که گذشته بود حداقل نصف کابینه معرفی میشد و در این هفته ترجیحا مثلا در وسط هفته باقی مانده از این کابینه باید معرفی میشد و تا جایی که من خواست معلومات داشته باشم به جز دو نفر از اعضای محترمی که از طرف رئیس جمهور معرفی شده بودند در مورد سایر شخصیت ها نظرشون نهایی نبود به این صورت. کاغلی عبدالله در سرپرستان لخوا ده حکومتی بنسرتون رو پیدا کولو اندیخنه و خوده. مسئله که بسیار مهم است در این مرحله که افغانستان همگی از ایالت سرپرستی بدل میه. دا په داسې حال کې ده چې د ولسي جرګې رئیس د کابینې د ځنډېدو په هکله یو ځل بیا اندېښنه څرګنده کړه او له حکومت څخه یې وغوښتل چې ژر تر ژره د کابینې غړي ولسي جرګې ته معرفي کړي. در هر دولت اولویتی که تشکیل کابینه دارد و ای باید به وقت زمانش به معرفی گرفته میشد. متاسفانه تا به امروز که ملت افغانستان شاهد معرفی کابینه نیست، جدن از تلاوم این وضعیت ملت افغانستان نگران است. به خواست مردم و به صدای مردم لبیک بگویند و بیشتر از این مردم منتظر نستادند که ما متاسفانه روزانه شاهد ده ها فاجعه و ده ها حادثه و تاخیر در کارها هستیم که متاسفانه اگر به این شیوه دوام کنه فکر میکنم که حتی منجر به سقوط حکومت خواهد شد. لبلی خود ملی والد حکومت اجرایی رئیس دکتر عبدالله عبدالله تمو خوده چه ده کابینه ده معرفی کولو پا حکلا ده ولسمشر ده تکلی محلت مخکیمه کابینه اعلان کری. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي نه غواړي د یوې ورځې لپاره هم پارلماني ټاکنې وځنډېږي. د دغه کمیسیون غړی ریدا زیمی وایي د تعدیل په پارلماني ټاکنو کې ځنډول او د ټاکنو د قانون د دندو واکونو په قانون کې تعدیل به له قانون خلاف عمل وي. دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د ټاکنو څارونکي بنسټونه په ټاکنیز نظام کې په ژورو اصلاحاتو ټینګار کوي. په داسې حال کې چې د راتلونکو پارلماني ټاکنو د ځنډولو ګنګوسي تر غوږو کېږي، خو ټاکنیز بنسټونه وایي چې دوی د ټاکنو د شفافیت لپاره سر له اوسه لاس په کار شوي دي. د ټاکنو په مخ کې د پرتو ستونزو په هکله اندېښنه هم شته.
د ټاکنی شکایتونو د کمیسون مسولین وای چې ولس ولسوالی همدا اوس د وسلوالو طالبانو لخوا اداره کیږي او څلور شپېته نوري تر سختو بریدونو لاندې دي. له دې ټولو سره سره د ټاکنی شکایتونو د کمیسون غړي وای چې د پارلماني ټاکنو ځنډول د قانون خلاف کار دی. اصلاحاتی که در پارلمان افغانستان صورت گرفته، من شخصا با او اصلاحات موافق نیستم، به خاطر از این که او اصلاحات اولی که تا جایی که من معلومات دارم از آدرس تمام این پارلمان افغانستان نیست، بلکه از آدرس یک تعداد محدود اعضای محترم پارلمان است و بیشتر میتونیم بگویم که با این قانون برخورد سیاسی صورت گرفته. په همدې حال کې د ټاکنو د خپلواک کمیسون مسؤلین وایي چې د پارلماني ټاکنو لپاره تر اوسه دوی بودیجه نه لري، نو ځکه ښایي چې دغه ټاکنې درې میاشتې وځنډیږي. امکان داره که یک دوستی ما هم بازم بروی مشکلات اقتصادی خصوصا بودیجه به تعویق بیفته. د ټاکنو څارونکي بنسټونه وایي چې د راتلونکو ټاکنو د شفافیت لپاره پکار ده چې په ټاکنیزو بنسټونو او نظام کې ژور اصلاحات راشي. دوی وایي له اصلاحاتو پرته د ټاکنو ترسره کول به د تیرو تجربو تکرار وي. اگر ما بدون اصلاحات بریم به طرف تدویر انتخابات پارلمانی، عواقبش نتایجش بدتر از انتخابات ریاست جمهوری 1993 خواهد بود. د قانون له مخې روانې پارلماني ټاکنې باید د 1994 کال په سور میاشت کې ترسره شي، خو په ولسي جرګه کې د ټاکنو د خپلواک کمیسون د دندو او واکونو د قانون د تعدیل لپاره وړاندیزونه کیږي. ویل کیږي چې داسې وړاندیزونه شوي چې د دې ټاکنو د خپلواکو کمیسونونو د غړو د دندو موده له شپږو کلونو څخه دوه نیمو کلونو ته راټیټه کړي. دغه راز وړاندیز شوی چې کمیشنران به د ولسمشر لخوا د اجرایه رئیس سره تر مشورې وروسته ټاکل کیږي، خو کمیشنران با ولسمشر او پارلمان ته ځواب ویونکي وي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي په افغانستان کې د نړیوالو ځواکونو 14 کلن پوځي ماموریت ناکام و. دوی وایي نړیوال ائتلاف په افغانستان کې میلیاردونه ډالر مصرف کړل، خو په افغانستان کې سوله ټینګه نه شوه. د ملي غړي په دې باور دي چې د افغانستان له پولو هاخوا باید د تروریزم پر خلاف جګړه پیل شي. افغانستان د قراری سالا نه ده اخیستې، خو نړیوال ایتلاف په افغانستان کې خپل پوځي ماموریت پای ته رسیدلی اعلان کړ. د افغانستان د ملي شورا ځینې غړي وایي چې نړیوال ایتلاف په افغانستان کې ناکام شو. قوتهای خارجی خصوصا قوتهای ناتو نتانستن که افغانستان امن بکنن و پیش از این که قوتهای از یا خروجشان آغاز میشه اینا بتانن که اگر افغانستان امنیت و اگر افغانستانی که تواناییش برای خود افغانها باشه او را تسلیم بتن. پولها به فایده به مصرف رسید، اینا هم نتانستن که فساد از بین ببرن، ورنه جامعه جهانی توانایی را داشت که بالای حکومت مرکزی فشار وارد کنه. په همدې وخت کې د ملي شورا ځینې غړي وایي چې افغان ځواکونه لا هم د نړیوالو پوځي او استخباراتي ملاتړ ته اړتیا لري. اینها در حالی میرن که ما قطعا تجهیزات و تسلیحات لازمی را نه نیروهای هوایی نه زمینی ما اصلا نداره. افغانستان در آتش جنگ میسوزه که این جنگ ریشه در بیرون از مرزهای افغانستان داره، ریشه های تروریست و بحران در بیرون از مرزهای افغانستانه و هنوز هم تروریسم به عنوان یک معضل بین المللی پا بر جا باقی. په افغانستان کې د ناتو د پوځي ماموریت د پای ته رسیدو رسمي مراسم د تیرې یکشنبه په ورځ ترسره شول او ټاکل شوی چې دغه ماموریت به د دسمبر پر 10 پای ومومي. افغان ځواکونه له دې وروسته د هیواد د امنیتي چارو د سنبالولو مسؤلیت لري. یو شمېر افغان محققین وایي په سیمه افغانستان کې د سیاسي پوخوالي کمزوري حالات سخت دریځۍ ته لاره هواره کړې ده. دوی وایي سخت دریځي د نوي اثر پدیده ده چې له دین او مذهب سره هیڅ تړاو نه لري. دوی وایي چې د سخت دریځۍ د مخنیوي لپاره پکار ده چې سیاستوال او واکمنان خپله تګلاره نوره نو بدله کړي. د سخت دریځۍ د عواملو او د مخنیوي لپاره د طرحو د وړاندې کولو په دې غونډه کې د مدني ټولنې یو شمېر غړو او څېړونکو ګډون کړی و. د دوی یو شمېر وایي چې سخت دریځي او په وینا یې تروریزم له دین سره هیڅ تړاو نه لري. بنیادګرایي یک پدیده کاملا مدرن است و هیڅګونه پیوند با سنت و تاریخ و دین ندارد. حاصل یک تجربه ناکام هست که جهان اسلام در برخورد با تجدد غربی داشته است، ولی بعدا مورد استفاده استراتژیک و امنیتی قرار گرفته است.
د ګډونوالو په باور د واک د انحصار لپاره د سیاستوالو سنتي لیدلوری باید بدلون ومومي او ګڼ پلوي د سیاست اصل وګرځول شي. تفکر و اندیشه سیاسي سیاستمداران ما هنوز فرهنګ سیاسي سنتي و قبیلوي است. در فرهنګ سیاسي سنتي و قبیلوي فرد سیاستمدار برایش خوشایند است که سخن نهایی را بزند. تفکر پلورالیستی و شنیدن دیدگاه های متفاوت جایگاهی ندارد. جزمگرا است. د مدني ټولنې او شمیر فعالان وایي چې په تیره یوه لسیزه کې د سخت دریځۍ پر خلاف د رسنیو او مدني ټولنو حرکتونه کمزوري وو. را دې قضیه و مشکلی که امی بروی کرده 14 ساله ما در ارتباط به افرادگرایی داشته امی بوده که ما یا به دلیل عدم ظرفیت یا به دلیل جوان بودن جامعه رسانه‌ای و کار رسانه‌ای در افغانستان و یا هم به دلیل سنگین بودن سایه افراطیت مسلح در جامعه ما نتانستیم بگونه که لازم بودی رو به یک گفتمان کلان در سطح جامعه تبدیل بکنیم. پر طوله که د غونډې ګډونوالو ټینګار وکړ چې ښاري ژوند او په ښارونو کې میشتېدل د قانون واکمني او د خلکو د پوهې د کچې لوړول د سخت دریځۍ په مخنیوي کې ګټور تمامېدای شي. هاخوا د مالیزیایي شرکت د ورکې شوې الوتکې د لټولو هڅې بیا پیل شوې دي. دا او نور بهرني خبرونه هم تر لنډې دمې وروسته. خبرونو ته دوام ورکوو. د ننګرهار د کانال پروژې د زیتونو باغونه د لمنځتلو په حال کې دي. د ننګرهار خلک وایي د دغه کانال په 15000 او 1500 جریبه ځمکه د زیتونو ونې کینول شوي او تولیدات هم په هیواد سربیره بهر ته صادرېدل، خو اوس یې د ونو یوازې نښې پاتې دي. دا کسان دغه راز وایي چې د کانال ځنګلي ونې هم د وچو ونو په نامه هر کال پرې کیږي، په داسې حال کې چې نوې ونې پر ځای نه کینول کیږي. د کانال مسولین وای په لومړیو کې هر کال یوازې د نارنج او مالټو له درکه دولت تر 100 میلیون افغانۍ عواید ترلاسه کول، خو اوس یې په تیرې یوه لسیزه کې 1 میلیون افغانۍ عواید هم نه دي ترلاسه کړي. د ننګرهار د کانال پروژه د هیواد په هغه سترو زراعتي پروژو کې حسابیږي چې په لومړیو کلونو کې پکې تر 2000 ډیرو کسانو کار کولو او په میلیونونو افغانۍ عواید درلوده. د کانال پر 15000 او 1500 جریبه ځمکه د زیتونو ونې کینول شوې وي چې هر کال به یې شاوخوا 8000 میټریک ټنه زیتون تولیدول چې له نیمو یې غوړیا او له نیمو یې د زیتونو اچار جوړېدلو. دغه فارمونه چې دي دا خراب شول، تخریب شول. د دې فارمونه صرف هغه خاورې پاتې دي. هغه خاورې خلکو داسې تعرضونه بې وکړو چې ښه کورونه مثال شوي دي، غصب شوي هم دي. خلک اوس هم لګیا دي غصبوي. بوغانی هم پکې کوله. د هغې نه دې بله ډېر ښه قانون او ډېر ښه وضعیت و او اوس پکې ورور د ټول کارونه د زورواکي دي. دغه فابریکه چې کوم یوه دلته کانال لري، د زیتونو فابریکه چې لري، دا په نړۍ کې اوله فابریکه وه. دویمه فابریکه په جرمنی کې وه. د زیتونو د فابریکې مسؤول هم وایي په فابریکه کې پخوا 4000 کسانو کار کاوه، خو اوس هر څه په نشت حساب دي. په یو اتیا کال کې بیا فابریکې فعالیت باندې شروع کړل. تقریبا یو اندازه تولیدات کړي وو چې تقریبا په حدود د 15 تنو کې غوړي دي تولید کړي وو فابریکې. هغې نه وروسته بیا تقریبا تر 92 کال پورې فابریکه داسې وخیا چې غیر فعاله وه. په پروسس او تولیدات ډیر په کم اندازه باندې وه. پر دې سربیره د کانال پر 10000 او 1500 جریبه ځمکه د مالټو، کینو، لیمو، نارنجو او ترنجو باغونه هم جوړ شوي وو چې هر کال به یې شاوخوا 5000 تنه میوه ورکوله. دا نور زورواکان چې راغلل، دا موږ مجاهدین چې کله در راورسېدلو، دا نن چې موږ ډیر امتیازات غواړو، دا ملک که چې کوم بوټی پاتې دا موږ وو. د کانال مسولین وایي په لومړیو کې هر کال یوازې د نارنجو او مالټو له درکه دولت تر 100 میلیونو افغانۍ ډیر عواید ترلاسه کول، خو اوس یې په تیره یوه لسیزه کې 1 میلیون عواید نه دي ترلاسه کړي. او دا قرارداد خط ده د مالټیو، د چکوترې او د نارنجانو سر درختی د یو کال اجاره ده. جمله څو روپیو باندې شوی؟ جمله 2,25,000 افغانۍ باندې. خلک وایي شته میوه هم د چارواکو د جوړ جاړۍ ښکار کیږي او په ډېره ارزانه بیه ورکول کیږي، خو د کانال رئیس وایي تر دې لوړه یې څوک نه اخلي.
سګنې کله موږ د دې مالټو د نارنجان 2,200 افغانو مالټي او د نارنجان پلورل دي په تیر کلو کې کله 1,600 کله 1,500 افغانو سګنې کله خدای زمګا د تدریجي شکل باندې د محصولات لږ زمګا لوټ شوی دي د ننګرهار استوګن وایي د کانال ځنګلي ونی هم خوندینې دي ونی والکیږي قطه کیږي په موټر بس راځي او په خاشاکو په ډول باندې استفاده کیږي خلک قطه کوي دولت ورته توجه نه کوي دوی وایي د کرهنې وزارت په لارښوونه هر کال د وچو ونو د پریکولو قرارداد کیږي چې قراردادیان د خپلو ګټو لپاره لمدي ونی هم وهي خو د کانال مسولین وایي که هر څوک د لمدو ونو په پریکولو ونی ولشي قانوني چلند به ورسره وشي د زیتونو د باغونو د پریکولو په اړه د رحمت الله زیارمل رپورټ اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بای یو امریکایي ډالر 85 افغانۍ 13 کوله یو یورو 1 افغانۍ 13 کوله یو انګلیسي پاوند 90 افغانۍ 40 کوله د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ 15 کوله زر ایراني تومن 14 افغانۍ 50 کوله او زر پاکستاني کلدارې هم 1500 افغانۍ 40 کوله